نن د اسمان په مخ وریځو خپلې وزرې داسې خورې کړې وې چې سپوږمۍ د ډېره غمه تته ښکارېده. او فطرت د خاموشۍ خفصه ناسته وه. عدنان غریو نیولي خپل ځان ته مخاطب و او ځان سره بشر و. کله به خپل ګریوان ته لاس واچو او کله به په موټو موټو خپل سر ته ځان وشو. هر طرف ته ورونو هغه څه کړی وې. هغه خو پخپله ځان ته د ژوند ټولې لارې بندې کړې وې. مور کو ورته هر څومره نصیحتونه وکړل خو عدنان چرته د چا اورېدل. بس خپله یې کوله. هغه د چا خبره چې په سترګو یې چتې ناست و. بس یوه سپوږمۍ وه چې د ده نه یې زړه وړی و. سپوږمۍ که هر څومره ښکلې وه خو په ښایست به څوک څه وکړي چې نور یې د ژوند داسې کارنامې وي چې لکه د سپوږمۍ سره سره لکه د ستورو ورته ځلیږي. په ډېرو نصیحتونو هم هغه د سپوږمۍ نه وګړېده. مور خو ورته څو ځله دا خبره کړې وه چې بچې په سر سترګو به مې درله دغه جینۍ کړې وه، خو زمونږ په کلي کې خپل عزت دی، څه وشو که مونږ غریبانان یو. لار دې د خانانو ځمکې ساتي خو بیا هم زمونږ په ټول کلي کې خپل عزت دی. ټول کله دی بابا او مونږ ته په درنه سترګه باندې ګوري. د کلي خلک زمونږ عزت کوي. په کلي کې مو خپل نوم دی، خپل شان مو دی. مونږ هم مشرموه او ځان هم. سبا په ښایست څه کوې چې په ټول کلي کې سبا په شرمونو شرمېږې ته هم او مونږ هم. زویا بس که لاړ شه. بس که لاړ شه او د دغه جینۍ نه واوړه. خو عدنان دغه یوه خبره رانیولې وه چې نه مورې که دغه جینۍ راله نه کوې نو زه به خودکشي وکړم. مور او پلار یې هم په دې یېرولي وو. چې که مونږ ورله دا جینۍ نه کوو نو هلک ته هسې نه په رښتیا ځان مړ کړي. په ډېرو خفګانونو یې که هغه د سپوږمۍ رشته وغوښتله نو ولې سپوږمۍ هم د خپلو کمالونو رڼاګانې ډېر زر ښکاره کړې. د چا خبره چې توکلې لاړې خولې له واپس نه راځي. یوازې په ټول خاندان کې نه بلکې په خپل کلي کې هم وشرمېدل. د مور او پلار د مودو عزت یې په ډېرو لږو ورځو کې د خاورو سره خاورې کړ. عدنان که به هغې سره لږه پترخه لهجه باندې خبره کوله نو بس دغه یو جواب به یې ورته میلاوېدو چې ستا خوښه وم، ته راپسې نښتې وې، ته زما خو خوښ نه وې او نه مې اوس خوښېږي. او په دې خبرو به یې د پښتون عدنان خوله د خاموشۍ په تار داسې وګنډله چې ډبلې خبرې ته به سم نه شو او غلی به له خپل کور بهر ووتو. ملک د پښتو سپوږمۍ واپس هم کور ته نه شوه لېږلی.
د ژوندون دغه څو میاشتې یې لکه چې په اور کې تېرې شوې. څو ورځې هغه په خپل موبایل کې مصروفه وه، نو عدنان به هم د خپلې زمیندارۍ په کار کې مصروفه و. څه خو یې ورته ویلی هم نه شو، ځکه هغه هم د یو مالدار سړي لور وه. د موبایل په یو رنګ چې کله هغه د کور نه بغیر د اجازه ته ووتل او ټوله ورځ غیبه وه. او چې واپس په موټر کې راغله او د خپل کور مخې ته کوزه شوله، عدنان په خپلو سترګو ولیدله. نور خو هغې یوه ذره عزت هم نه و پرېښی، او د عدنان سره هم د طلاق نه بغیر بله لار نه وه.